اس خبر درکو د بنو د طالب علم مبشر قتل کیس په تحقیقاتي رپورت کې پولیسو رائیډرز ذمہوار طلب کړی دي. طالب علم د ټیسټ ورکولو لپاره پیښور ته تللی و چېرته چې د پولیس په ډزو هغه وفات شوی. تفصیل معلومو د خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم، تفصیل راکړئ په دې اړه. بالکل، دغه په مارچ میاشت کې د بنو ډمل سره تعلق لرونکی مبشر احمد نامی طالب علم و چې هغه د لا ټیسټ دپاره پېښور ته تللی و، هغلته د پولیس رایډر لخوا په هغې په ګاډي باندې ډزې شوې، په هغې په نتیجه کې هغه مړ شوی و. نو هغه کیس په سلسله کې پېښور های کورټ په احکاماتو باندې انکوایري کمیشن جوړ کړی شوی و. هغې چیرمین چې کوم و، هغه د مردان ډسټرکټ اډمنسټریشن جج خورشید اقبال و. هغې په مشرقي کې کمیشن تحقیقاتي رپورټ مکمل کړو. ټول اثار صفات باندې مشتمله دغه رپورټ دی چې په هغې کې چې کوم پولیس رایډر و، رستم او رخلا، هغه دواړه ذمه دار ګرځول شوي دي چې هغې براه راست په دې باندې فایرنګ کړي دي، هغې له وجې چې کوم دی هغه مړ شوی دی. په انکوایري رپورټ کې ډېر زیات انکشافات هم راغلي دي. د فقیر آباد پولیس تانه چې کومه ده، په دغه چې کومه دلته عمله وه، محرر و، ایس ایچ او انسپکټر چې کوم و، هغه یې سنګین کو تخیان هم د هغې له طرفه په انکوایري رپورټ کې راغلي دي چې هغې په ایف آی آر کې هم هغه نکات نه شاملول کوم چې د مدعي طرف نه پکې شاملېدل پکار و. نو دوی دا وایي چې په هسپتال کې مرسلیس په ځای ایف آی آر چې کوم و، هغه هم په تاڼه کې درج شوی دی. یعنی پولیسو چې کوم دی خپلې خوښې مطابق ایف آی آر کړی و، او هغه خپل پولیس رایډر چې کوم و، مجرمان چې کوم هغه بش کولو کوشش کړی و. په انکوایري رپورټ کې دا هم انکشاف راغلی دی. مرکز مجرم تول شوی دی رستم د هغې کلاشنکوف نه چې کوم په جرګو نه خور برامد شوی دی، هغه یو خور برامد شوی دی، او چې بیا هغه نیول شوی دی او هغې نه بیا کارتوس جمع شوی دی. هغې په 30 کې ټوټل 23 کارتوس چې کوم دی هغه شمار کې د کارتوس په شمار کې هم رایټنګ شوی دی، لکه 7-8 جوړ کړی شوی دی، بیا د 8-9 جوړ کړی شوی دی. نو دغه ټول تحقیقاتي رپورټ چې کوم دی هغه د مبشر احمد په حق کې راغلی دی چې هغه بې ګناه و، او دغه دواړه پولیس اهلکار چې کوم دی هغه قاتل ګرځول شوی دی. هو په اخره کې دا هم پکې لیکل شوی دی چې دغه انکوایري رپورټ چې کوم دی دغه د عدالت ټرایل نه دی، لہذا دغه به په عدالت باندې استانداز نه وي، او مجرمانو ته به په عدالت کې سختي ورکولو پوره پوره موقع ورکېږي. صحیح، ډېره مننه محمد وسیم د تفصیل لپاره.